بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله ورسوله. معزز ناظرین و کتن کو یوٹیوب چینل پر ذریعے سرا علم دین اشاعت روان دی. امید دی ډیر په مینه محبت سره به مونږ درس تاسو اورئ، چونکه دا سہولت جوړ شوی دی یوٹیوب چینل باندې زمونږ طرف نه چې علم دین کم کورس دی هغه مونږ تاسو ته مختصر کلاسونو په شکل کې در رسو. تاسو به ځان سره نوٹ کوئ، درج کوئ، به یادوئ. به معززو ناظرین و کتن کو علم-U-Sarf جاری دی. ما درته وی چې یو فن بمونږ انشاءالله ضروری مسائل بیانو، اینڈ تبه رسو، بیا ببل فن چالو کو، ځکه چې دی به فایده داوی چې یو فن ببل فن سره خلط کیږي نه، ملاویږي بنا، ګډوډي نه به بچ کیږو. نو علم-U-Sarf کې کلمې 3 اقسام مو شو، کلمې 6 اقسام مو شو. اوس د کلمې 7 اقسام طرف ترازو. نو 7 اقسام خو ما در طویل او صحیح، محموز، مضاعف، مثال، اجوف، ناقص، لفیف. راځي نن دینا 2 قسمونه مونږ وایو، داغي تعریفونه وایو. صحیح چاته ویل کیږي په 7 اقسامو کې؟ صحیح هغه اسم یا فعل دی چې داغي حروف اصلیه په مقابله کې نه حمزه وي، نه حرف علت وي، او نه حرف تضعیف وي. حمزه خو تاسو پیژنئ، الف باندې چې حرکات راشي نو حمزه شي، زبر زیر پیش. حروف علت نوي، حرف علت، حروف علت مونږ سره درې دي: واو، الف او یا. واو، الف او یا حروف علت دي، دا بوم نوي. او حرف تضعیف بوم نوي. حرف تضعیف چاته وي؟ چې 2 حروف د یو جنس نه راغلي وي، لکه 2 راګانې، 2 دالونه، 2 زاګانې، 2 حروف د یو جنس نه چراغلی وي، دیتا حرف تضعیف وای. نو خلاصه څه شوه؟ صحیح هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیه په مقابله کې، حروف اصلیه خو تاسو پیژنئ چې د فا عین لام کلمې مقابله کې وي، هغې ته حروف اصلیه وایي. نو صحیح هغې کلمې ته وایي، هغې اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیه په مقابله کې نه حمزه وي، نه حرف تضعیف وي، او نه حرف علت وي. لکه دا غي مثال ګورئ، تاسو مثال ورکئ، لکه سمع بر وزن فاعل. او سمع کې فا عین لام کلمه مقابله کې نه حمزه شتا، سین میم عین دی، نه حمزه شتا، نه حرف علت شتا و الف او یا، او نه چې د حرف تضعیف 2 حروف د یو جنس نشته. نو د سمع ته به مونږه 7 اقسامو کې صحیح وایو. دویم تبرا شو هغه محموز دی. محموز هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیه په مقابله کې حمزه راغلی وي، دې ته محموز وایي. بیا محموز مونږ سره په خپل کور کې په 3 قسمه دی: محموز الفا، محموز العین، محموز اللام. محموز الفا هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې فا کلمې مقابله کې حمزه وي، حروف اصلیه کې د فا کلمې مقابله کې حمزه وي، هغې ته محموز الفا وایي. لکه اکل بر وزن فاعل، اکل کې فا کلمه مقابله کې حمزه دی، محموز الفا شو اکلا. محموز العین هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیو کې عین کلمه مقابله کې حمزه وي، دې ته محموز العین وایي. لکه مثال د مونږ سره سأل بر وزن فعل، سأل کې عین کلمه مقابله کې حمزه دی. او دریم چې د مونږ سره محموز اللام دی، دا هغې اسم یا فعل ته وایي چې د هغې لام کلمې مقابلې کې حمزه وي، نو دې ته محموز اللام وایي. لکه د هغې مثال قرأ بر وزن فاعل، نو قرأ کې لام کلمې مقابلې کې حمزه دی. نو دا 7 اقسام کې د 2 تفصیلو شو، د صحیح او د محموز. راځئ چې وایټ بورډ طرف ته لاړ شو. الرحمن الرحیم کتونکو د کلمې 7 اقسام بیان شروع شو. هغې کې اولنی د مونږ سره صحیح. صحیح هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیه په مقابله کې
حمزه حروف علت او حرف تضعیف نوی. نو ما در تعرض وکړو حروف اصلیه په مقابله کې به سنوي، حمزه بنوي، حروف علت و الف او یا بنوي او حرف تضعیف ډبل حروف چې یو جنس نه، دو حروف د یو جنس نه دي حرف تضعیف وي. لکه مثال مونږ سره دی سمع بر وزن فاعله. نو دلته اوس ګورئ فاعل لام کلمې مقابله کې سین میم عین دی. سین میم عین په مقابله کې نه حمزه شته، نه حروف علت شته پکې سین میم عین، او نه حرف تضعیف ډبل حروف هم نشته پکې. دیتا سمعت به مونږ صحیح وایو په 7 اقسام کې. دویم قسم لبراشو محموز. محموز چې دی هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې حروف اصلیو په مقابله کې حروف اصلیو په مقابله کې حمزه وي. څه شی وي؟ حمزه. اوس ما درته عرض وکړو چې محموز مونږ سره په 3 قسمه دی. محموز الفا هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې فا کلمې مقابله کې په مقابله کې حمزه وي. لکه مثال ګورئ تاسو سره مثال بشي د دې چې فا کلمې مقابله کې حمزه شي اکله. اکله بر وزن فعله. نو تاسو اوس ګورئ فا کلمې مقابله کې مونږ سره حمزه راغلی ده. دې ته به مونږ څه وایو؟ محموز الفا. محموز العین لبراشو هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې عین کلمې په مقابله کې عین کلمې په مقابله کې حمزه وي. لکه مثال به څه شي مونږ سره؟ مثال به شي مونږ سره سأله بر وزن فعله. نو دلته مونږ سره عین کلمې مقابله کې څه دی؟ سأله کې حمزه دی. محموز اللام ته ولاړ شو. هغه اسم یا فعل ته وایي چې د هغې لام کلمې مقابله کې حمزه وي. لکه مونږ سره به مثال شي قرأ بر وزن فاعله. نو قرأ کې تاسو وګورئ لام کلمې مقابله کې حمزه دی، دا محموز اللام شو. نو دا کلمې 7 اقسام کې د صحیح او د محموز بیان شو. د تعریفونه ځان سره نوٹ کړئ، مثالونه ځان سره نوٹ کړئ. ان شاء الله مخکې درس ته انتظار وکړئ. کله هم چې تاسو علم-U-Sarf کې دوستان مرګري چونکې زه عربي کې اردو کې هم بیانوم او په پښتو کې هم بیانوم. که پښتو کې کله پوه نه شئ اردو والا درس اورئ، که اردو کې پوه نه شئ د پښتو والا درس اورئ. یو بل نه معاونت اخلئ او بیا هم که نه پوهېدئ واتساپ باندې ما سره رابطه کوئ. درس محفوظ کړئ، مخکې شیر کړئ. الله تعالی د عمل کولو توفیق نصیب